كده ده على اللابتوب ولا لا؟ خا هذا شيء تويشن كي ولا هذا يميت صار هو الدنيا تويشن كي خا الموبايل روا ولا لا لايت ولا كالج كسام لايت ولا سام أنا يوم إنسان مخيف دارو بي ما جمع كأول جمع كوري دكان كتير بس مزانا في اللابتوب ده سخن ده خا ده ما سوتش هاي أنا فيها ما خسر اللابتوب نادي ما له جواب خبلا مزان نسي خبلا بس خا كم سكي بار مكار كرو مختلف کور پیج دی بلٹن مخکنه د پروگرام کی جوړ دی هر یو ستو خې پغه باندې بس سمپل کلک وکا هغه زمو سره زمو ډاکومنټ دا انزر شي دا قیاګان دی دا کور خې ها دا ګلدار کور دی کنه فرض کړئ چې زما دا یو کور خوښ کلک وکا دا کور به زمو سره راشي ریکارډ شروع دی صحیح شو په دې کې دوی د خپل ټیکس لیکلی دی دا تی دوی مونږ ریمو کولی شو او مونږ خپل ټایپ کولی شو رایټ کلک کا او څه ریمو کانټیکس کانټینټ کنټرول یو دا طریقه ده نو راشه خپل چې څه غواړي هغه پکې ټایپ کولی شي دی اوس دا نمبر کړی دی نو بل کلک پې وکا داسې هم کوي چې دا ونه سکه ډیلیټ کړي او خپل پکې ټایپ کړي صحیح ایر دوی لیکلی رایټ پہ کلک کا ریمو سره یا یو کلک سره مونږ څه کوي شو ختم شو او خپل چایس لیکل مونږ په دې کې کولی شو پکچر مانی کلک ہوگا دل لگے پکچر ٹولز پر مانی او ٹول بار کھلاو شو اور اس سے چلو کا دیتا پکچر انزرٹ کا چینج پکچر کاری لیکن اس طرح بل زگی نے بھی اتارا وہ پکچر بارڈر خبر ہے کہنا ریسیٹ پکچر ریسیٹ کے بعد ہاں بل بل طریقے ہم شتے اور انزرٹ پرمٹ شیف صحیح تھا لینتھی پرائسز باندھی ورزو لینتھی پرائسز پکچر ریسیٹ نہ پہ دیکھ نشتا کلر ترازو پل افیکٹ دا سدے پل افیکٹ پکچر سلیکٹ پکچر تصویر چرتا برود ہوئی اگر تصویر بڑا واخ لے اور انزرٹ بے گئی دا تصویر شو دا ما ایسا کو انزرٹ میں کو بیا میں وہ کہ کو در رس سکے رازی تصویر بدا مسارا چینش کوئی نشو پویش دا گر تصویر مسارا چینش دا سی دو وقت ہوگا نا خا رولاته به پوه شوې پکچر موږ څنګه انزرټ کوو نو رائټ کلیک کول خو د ټولز کې دلته ډایرکټلی کلی چې چینج پکچر صحیح ده پکچر به زموږ سره چینج شي که پرس کا چینج نه شو نو بل طریقه ده چې رائټ کلیک فارمیټ شیپ ته راشي او بیا راشي کلر ان شیپ فل افیکټ مې دي صحیح شو موږ مخکې او کو سلیکټ پکچر تصویر چې ته پرو دي تصویر به راوالې انزرټ وکي اوکے وکي او بیا به اوکے کې تصویر زموږ سره چینج شي پوه نه شو فرض کا دازما کور خوخ نہ شو نو راشه ته چری مو کرنٹ کور پیج ختم وش لاړ شو بلینک پیج پیج نمبر سوم دی خو ګور 1 اف 1 2 اف 2 شارټ کی سره کنټرول انټر دا نیکسٹ پیج شارټ کی دا کنټرول انټر 9 اف 9 پیج دا وګورې دی خو نیکسٹ پیج لکه د دې زګینه موږ شو بلینک پیج او شارټ کی کنټرول انټر دا پوښی مخکې لاړ شم پیج بریک پر ته موږ لیکل وکړو او دغه لیکل زه په مینز نیمه ول واړم د دې نه چې دغه کوم لیکل دا سیکنډ نمبر پیج ته واړم او دغه چې کوم دی دا د فرست نمبر پیج کې ما غا ایریا او توخه او بلنګ پیج بریک لیکا لیکل به زموږ سره دوه پیج وي پوښی به لاړ شم سم کولای شم چې یو د خپل چایز ټیبل جوړ کوم په هغه کالمونو ورګانی د خپل چایز جوړ صرف ماوس ګدراو پریو کې تا ته ښایي نه چې کوم یو پوه نه شو دا آپشن کې کار ته وخم دا ډیلیټ کړم یو خدای طریقه دا ټیبل جوړو بل طریقه دا چې زه سو کوم انزر ټیبل کلیک کوم کالمونو ته روغان ته دا ته وخم او زما سره 15 کالمونه او 15 روغانې دا د سی ولر چې کوم دي ته کالم دا چې پرته کوم دي ته روغان 15 کالمونه 15 روغانې بل طریقه سره چې کیبورډ نه موږ څنګه وشته ټیبل ز جوړ کوم دا بل ته ولیکم او اس کے اوپن اسکرین کی بورڈ دی چخل کم کی بورڈ ہے وہ اوپن شیل کا ٹیبل جوڑا ہوا طریقہ تھا اس کا خیال گور پلس شیپ پلس پلس اور کلک ہوگا پلس مساوی بٹن میں بھی کلک کے بیا پلس بن کے نہ ایکول ہوئے
خالی مشته ښه اور بل طریقه هم کوم یو طریقه دا چې پلس مساوی او پلس بند اخر کې به انټر کی ټیب بٹن باندې ګو د کینو ټیبل په خپل جوړیږي یو طریقه دا د ټیبل جوړول بل طریقه کنټرول پلس اے سلیکټ ډیلیټ سی شو بل طریقه دا چې پلس نشان ولګې او ټیب بٹن پریس کا بیا پسې پلس ولګاو بیا ټیب کلک کر بیا پسې پلس ولګاو زم بس پورا دی انټر یو دین تر چې کومه ستا خوښیږي پوه شوې بې ښه مخکې خپل کار کړ په انسر کې مونږ ټیبل خبره کوله سر ډرا په خپلو لاسو باندې په خپلې مرضۍ ټیبل جوړول غواړو ډرا کلیک کړه او راشه پینسل یې مونږ له راکړو یې جوړوه لاین مې ورته خوښ نه شو اوس دا پکې ریپیټ کړو دا لاین ښه دی او دې لاین سایز مایز هم تا ته ښودلی شي صحیح شو زه دیم چې دې ته یو رنګ هم ورکړم سم رنګ سور رنګ خپل چای څکه ټیبل پوه نه شو اریزر څه ته وایي ختمول څه ختمول غواړي دا لاین ته لري دا هم ته لري دا ټول لري دا نور آپشن پکې را روان دي په لاره بیا خو خو اوس په یو کې نه شو پاتې کېدلی صحیح ده د ډرا کې نه دی دا مونږ چې کله ډرا کړو دا کمال بیا روان چېرته دي بس دلته کو که نه ډرا د بیا راځي صحیح ده ټیبل ماسه کو دا خپل چایس باندې جوړ کړو صحیح ده ٹھیک شو اوس غواړم چې دې خانې ته رنگ ورکړم نو شیډنګ موږ کولی شو چې دې ته څه وکړو رنگ کومه خانه کې ودرېږي شیډنګ له راځه او کلر ورته ورکوه نه پوهېږئ صحیح شو بارډر کې څه وایي دې سره زه ولاړ یم دا کوم بارډر چې دی د دې کلر زه چینج کول غواړم دلته باندې سټایل چینج کوم باټر لیفټ سایډ پوه شو دی مختلف سټایل دام کولی شو چې موږ سره کوم ټیبل ته ورکړو زه یو ټیبل جوړوم انسرټ انسرټ کوم ټیبل جوړ صحیح شو کوم سټایل ورکې ټیبل ته هر یو سټایل خو شو بس کلیک وکړه او زموږ سره لږ شي ټیبل باندې وګورئ دکې ټیبل وزم سره جوړي نه پوهیږي مخکې لاړ شم دا بس دا زموږ سره ټیبل ګرځ څنګه کولی شم چې پکچر انزړ کوم خپل عکس صحیح ده پکچر کلیک کړه پکچر چېرته پروت دی را واخله انزړ کړه صحیح شو تر رس ناست اوس په دې کې بیا مزید کار ډېر دی ښه اول خو برایټنس په تصویر باندې سیوا کول غواړي کمول غواړي صحیح ده آر یو ته خوشې کلیک وکړه به اپلای شي کانټراسټ په سیوا کول غواړي کمول غواړي سپین والی یا تور والی په تصویر کې راوستل ګورم منفي کې راځه خړېږي به داسې تیز دي بیا غواړم چې د ټول عکس ته یو شان رنګ ورکړو ری کلر کوم کلر ریډ ون ټول تصویر یو شان رنګ واخیستل غواړم چې دا تصویر څه کړم چینج کمپرس پرېږده وایه هغې ته نه ورشو فار اگزامپل دې ته چینج کول غواړم چینج پکچر صحیح ده د دې تصویر خپل اوریجنل سایز څو دی ریسیټ پکچر دا غټ غټ سایز دی ګورم ریسیټ پکچر دی تصویر چې خپل کوم سایز دی کنه اونګه څه کوي شو کوي خو نه شو دی نو سایز مې لګاوه ریسیټ پکچر دی څنګه کلیک کړه او چې خپل کوم اوریجنل سایز یاره موږ څه کوي شو کوي موږ چې کل رائټینګ کوو د سیو په پاسه مې کولای سر لیکل کو د سیو په پاسه مې کولای شو نو دا چې کله موږ لیکل سٹارټ کوي بیا پته لګي صحیح ده نو بیا موږ کولای شو چې په سلام موږ کوزه لیکل په بار غواړم او کښ کته غواړم صحیح ده زه لیکل کوم تصویر د پاس کې ده اوس راځو هم لیکل مې وکړل خو تصویر بره دی لیکل لاندې دي غواړم چې دا لیکل یا د تصویر لیکل د بره شي یا لیکل د تصویر د بره شي نو پکچر باندې کلیک وکړه ټولز ته راشه په ټولز کې وته وایا دا هم پرې خو ډایرکټ دلته راو دا غلی زه کوېشن سره بره شو ان فرنٹ اف ټیکست بیهایند ټیکست بیهایند ټیکست د لیکلو شاته تصویر وي صحیح شو مخې ته راولم ان فرنٹ اف ټیکس سوري لیکل شاده پاتې شو چې موږ ډایرکټ لیکلو کوم تصویر د پاسنه په اول بدا پراسیس وکي ګوره زه تم چې لیکل مخې ته راولم
بیهایند ټیکس صحیح ده اوس لیکل کوه ګوره هغه سر نه شروع وکړه اول به دا کمانډ کلیک ګوره مطلب دا دی زما کنه ته اول پکچر انزرټ کی د لیکلو کولو نه مخکې به ته څوکې پکچر انزرټ کی دا ما انزرټ کو تصویر کنه اوس زه ویم چې لکه لیکل زه شروع کوم او ډایرکټ د تصویر د سر نه شروع وکړي نو ورته وایو چې بیهایند ټیکس اوس دلته کلیک وکړه او راځه پی اوکې زه مخکې ښه راځو پکچر کې کار ډېر دی ښه راځو یو پکچر انزرټ کړو بس نشه بم دا تصویر به رالي وکړو صحیح شو راځو دې ته دا دلی سټایل پکچر سټایل کوم سټایل ورکول غواړي عکس ته دس وال هغه شکل ته کنه وشو دا سټایل مې خوښ شو دا به ډېر کم دی شي او دینه کوم جی پی جی وګاس بالکل دا به کلیک کی خوار یو سټایل چې خوای کلیک پکوا به نه وي کوم شو باندې کمپریس پریکچر مطلب څه شو کمپریس با رستا کوي کمپریس خپل معنا څه ده د سې دا کوي مونږ چې په تر مره سره کنه کی منډا صحیح شو نه تا وای ها مخکې زه ستنه پکچر شیپ د دې تصویر د شکل زمان نه خوښيږي بل ګور دا تصویر زما سره د سې مو کیږي نه هه دې سر وسکو دا غینې ټیکس ریپینګ دې کې بهاري وي بیهایند فرنٹ اپ اړي او چې کلیک کی نو اس کولی شي دا تصویر مو په اسانه سره دې یو ځګینه بل ځګی ته مو کوي پوه شو یې مخکې لاړ شو بل لازم سره د دې تصویر د شکل زمانه ده خو او زما تصویر دی واوړي دغه شکل ته ټیک شو دې ته وایي پکچر شیپ هر یو شکل خو هیږي بس جست کلیک پوه شوې بي مخکې لاړ شو خو دې دا مزدار دی خو دې دا بارډر کلر من دی خو نو پکچر بارډر وچ کلر دیس وان ریډ وان دا تصویر مو په نیمه راځي نو اوس دا کی پروژه شو دا اوس تصویر په سایز پورې خبره ده تصویر سایز سی واده او شیپ دا ورکوټ دی تصویر ته ورکوټ کنه بیا بالکل شیپ ورته نه کوي نو دا په شیپ پورې ډیپند کوي ګورته کو شیپ اور سمرا غټ کې کنه تصویر و مسا غټي کنټرول زد پوی نه شي په دې بارډر زما خوخ نه دي نری دي لګي ډبل کا یا غټ دي لګي نری کا پر نری نری پات شو پوی شي دي دلې خسته افیکټ ورته پکچر افیکټ کوم افیکټ دا ټول افیکټس دي صحیح ده کوم څه سپورت اثر تا وي اثر لکه تصویر باندې سی اثرات پریوزي کنه زم چې غاړو ته دی ولداسي او چې وتا وای مړه دسه لایټ شان ښکارې دا ګور پښان چې وته وایي سي کوم یو دکې می دایو سټایل خوښ شو دا افیکټس دي دا کولی شي ته لاندې ګور سورې رااله 3D روټیشن په کار دي دا سی افیکټ په کار دي چې دا وایي پوه شئ کی بجلی هم را لسی دا نه ولی بس دا خو لایټ خو اف کسي مخکې لاړ شم پوزیشن مونږ کړه دې نن دې کړه دې پکچر پوزیشن خبره کوي پرس کا زس لیکل وکما صحیح ده او یو تصویر یا یو سیمبل ما سکو انزرټ میکو نو پکچر کې روانو نو پکچر پوزیشن به وګو صحیح ده دې بل تصویر روانو بعد خبره صحیح شو وان فیفو ای شو مثال په ای کې اشته سم ای کې مثال پکچر ورا والا سره په دغه جنډي والا ورا دي زه دا چې ته یې تعال اوس به انتظار وکړې چې راشي د نړۍ غړ تصویر دی صحیح شو دې ته بس سایز کم کم صحیح وځي دې پکچر د پوزیشن خبره کوي صحیح ده چې دې پوزیشن دې موقعیت په کوم ځای کې دې دا موقعیت ولري نو پکچر پوزیشن ته براشي او زه غواړم چې تاسو تصویر داسې شکل کې وي ځکه نه کلیک وکړو چې لاړ شي خپل زه پر دا داسې دی پوزیشن ته راولم تصویر سلیکټ نه لیکنه تاسو هم سره وایو نه لاړو یعنی پوزیشن ته لاړو کوم پوزیشن کې غواړې پوزیشن وته خای پکچر به اتوماتیک زیږه هغه ځکه به پټ کیږي بالکل کې او لیکل ار اخبار کې داخلي اخبار کې چی شاوخه نور کالمونه شي او په منځ کې واکس هم لګیدل دي دا به پکچر پوزیشن لارشن کا بس نه لارشن دغه مخ کې وته
د تصویر د لیکلو شاده بوزي مخې ته راولي او نو راپښې دا برو په دې کې خو چې څنګه ته کې ګوره ټاټ ګوره ټایټ ټایټ لايټ اپشن مور لايټ اپشنز کوم دي مور لايټ مور لے آؤٹ لے آؤٹ کلک کا دیکھ اس نور شکل نہ جی کم سیٹ دے اڑے بس ما کے متعلق خبر ہی کڑی دی صحیح دا لارشن کا بس اے لائن طرف نہ کم طرف دا عکس بوتل لگواڑے لیفٹ سائیڈ تا الریڈی دے اور سینٹر تے راولا رائٹ سائیڈ تے راولا بس خیر از گورے ہوتا صحیح شو ہا پوزیشن بیل کارو دا زم سر دا پکچر چ کم دے دا بوڑی راوڑی ار طرف تے چوڑے وڑلے شی پوه شوی لاړ شم که بس دا به ختم کو زما ورپسې کمانډ دی زموږ سره ګروپ ګروپ څه کوي فرض کړه دوه شیپ ماډ راکړل یو مې بل راکړو دا دواړه ګروپ کول غواړم ګروپ مطلب دا کدا وړم دا پاتې کېږي کدا وړم دا پاتې کېږي نو چې دا یو بل سره وصل شي او کلک ون خالي شیپ بټن ونیسه او چلو کدا بل مو سره سلیکټ کا هلته به ګروپ ته راشي ګروپ یې کې شپ مانی سره کې شپ سره ون دن مور سلیکشن د پاره نو شپ ته استعمال ان ګروپ یې کا ان د ګروپ نه وګا صدا دی بیل شي په نه شو خوش روټیټ په زاویه باندې تاو حل غواړي په سونه په نوی دره جو باندې نو لپ هاریزنټل ورټیکل مور ریټرن اپشن مور روټیشن را شو اوس دلته وته خای چې څومره روټیټ کول غواړي سایز کې دا د روټیشن تاسو ته چې په نوی درجو باندې وتره وه ما هغه پوه شوې د دې سایز یو کار غواړم پلنولې غواړم وټولې غواړم صحیح ده د دې ځګې نه به دا کار مونږ کوو هم ډایرکټ دې نه شي ګان وو د پونټین نیون سا پونټین چرکل دې ځګې نه هم ډایرکټ شو په کمانډ یوز کړو شي بس بس دا زموږ سره پکچر کې کار ډېر زیات دی دا نو دی واجی دې دواړو نه ټایم ډېر زیات راځي دیکھ سو نہیں شو سارا اندازہ